د کابل نیوز د مریدونکو السلام علیکم د نن خبرونه ته موزه اسماعیل شاکر هرکلی کوم په نن کې افغانستان د بهرنی ځواکونو د وتلو په څرنګوالي غږیږو افغان حکومت د بهرنی ځواکونو د وتلو اسانچاري کاری ډله جوړوي طالبانو د دوهې په تړون کې ژمنه کړې چې د وتلو پر مهال به پر بهرنیو ځواکونو بریدونه نه کوي خو اوس چې هغه نیټه ځنډېدلې آیا پر بهرنیانو د طالبانو د بریدونو ویره شته د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاحکار حمدالله محب د هندي بنسټ په نوښت د رایه زنه تر نامه لاندې آنلاین ناستې ته ویلي حکومت د بهرنیو ځواکونو د وتلو لپاره د یوې کاري ډلې پر جوړولو کار کوي د دا هم ویلي دي چې پر دې هم کار کیږي چې موږ یوه انتقال ته زمینه برابروو دغه راز د افغان ځواکونو د تمویل څرنګوالی هم باید په دې برخه کې واضح شي او د امنیتي مسؤلیتونو د لیک دغه بهیر به څنګه ترسره کیږي دغه راز دا څرګندونې داسې مهال دي چې امریکا تازه اعلان کړی چې د بشپړو وتلو څخه وړاندې به تازه دم ځواکونه افغانستان ته راولیږي او د چارواکو پر وینا د افغانستان جغرافیې ته په کتو بهرني ځواکونه د وتلو پر مهال ښایي له ګواښونو سره مخامخ شي او دغه تازه دم ځواکونه به د ټولو ځواکونو د وتلو لپاره زمینه برابره کړي همدې سره جوخت د امریکا د مرکزي استخباراتو یا سی آی ای مشر ویلي دي چې له افغانستانه د ټولو سرتیرو ایستل به ستر خطرونه رامینځته کړي خو بحث دا ده چې د امریکایانو د ایستلو پر څرنګوالي یا د ټولو پوښتنو او اندېښنو ځوابونه ویل شوي دغه راز یعنی یوه بېلګه دا ده چې تر بشپړو وتلو وروسته به افغانستان کې د امریکایانو استخباراتي حضور څه ډول وي دغه مسایل په نن کې څیرو چې پر موضوع راسره دوه قدرمن میلمانه بحث کوي د سکایپ له لارې راسره له مالیزیا د نړیوالو اړیکو شنونکی عبدالحی قانت او له اروپا راسره لیکوالو شنونکی قریب الرحمن سعید میلمانه دي دواړو میلمنو ته ښه راغلاست وایم ستړي مشئ او که دا بحث له سعید صاحب سره پیل کړم سعید صاحب فکر کوئ چې د امریکایانو د وتلو میکانیزم واضح دی بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ستاسو ټولو لیدونکو اورېدونکو ته څنګ جرانو ته او همدار ستاسو درود مېلما جناب عبدالله قانی صاحب ته خپل احترامات او سلامونه وړاندې کوم الله دې ټول په خپل حفظ او سلامتیا کې ولري دغه شاکته شته چې امریکایان به د افغانستان نه وځي او د افغانستان نه وتلې ځکه حتمي دي چې به امریکایانو د ناټو د فوځونو په مرسته د 150,000 وسلوال فوځ بهترین وسلوال فوځ په مرسته ونتوانېدل چې د طالبانو یا په افغانستان کې د مقاومت تحریک ته ماتې ورکړي نو اوس خو د دوی فوځونه که څه هم دوی خپله 2,500 وي چې پاتې دي او د هغوی د ویستلو لپاره نیټه او تاریخ چې د طالبانو سره په تعهد کې لاسلیک شوی وو د دوهې په د تړون چې د دوهې تړون په نامه یادیږي په دې تړون کې چې اول د مای پورې به د افغانستان دغه 2,500 پاته کسان چې امریکایان یې ادا کوي دا به وځي خو دا تړون اوس نقض شوی دی او کله چې تړون نقض شو دا د طالبانو لخوا هم د دې تړون د نقض کېدو په مقابل کې تند غبرګون راغی غبرګون دا و چې هغوی ویل چې د اول د مای نه وروسته به په افغانستان کې د بهرنیو فوځونو په خلاف جنګېدونکو قوتونو ته اجازه ورکړي چې هغوی خپل پروګرامونه او خپل عملیات د پروګرام په مطابق مخکې ویسي او داسې اوس ویل کېږي چې اول د مای نه وروسته تقریبا طالبان په افغانستان کې درانه پسرلنی عملیات پیل کوي او دا عملیات په دې باعث کېږي چې دا په دې مختص نقاط په هماغه د بهرنیو ځواکونو کاغه د امریکا فوځونه دي او کرناتو دي د هغوی په مراکزو باندې د حمله او د هغوی په خلاف باندې جنگ د پیلولو دغه یو وسیله په هر صورت باندې امریکایان د خپلو 2,500 فوځونو نه تر څنګ چې دوی وایي تقریبا د نوي فوځونه رالیږي او نوي فوځونه په دې د پروګرام لاندې رالیږي چې د زاړه فوځونو د هغوی سره په مرسته باندې د افغانستان نه وځي دا چې د افغانستان نه به څنګه وځي نوي فوځونه به کوم تاکتیک ځان سره لري تر اوسه پورې لا معلوم نه ده خو د دې تر څنګ امریکایان په افغانستان کې نږدې امریکایانو د قول نه او د امریکایانو د اخبارونو او مطبوعاتو د قول نه چې 13,000 کسان دغه لري د قراردادی فوځیان لري قراردادی اطلاعاتي ګروپونه لري قراردادی تروریست ګروپونه لري قرارداتی جاسوسی گروپونه لري او د دې ټولو گروپونو لپاره 13,000 کسان موجوده کې چې دوی په افغانستان کې لري دا د دې سرنوشت لا معلوم نه دی چې
آیا امریکان به دا تل زره کسان هم ځان سره باسي او که نه هغوی به د افغانستان په مقدراتو باندې تر اخره پورې همدغسې حاکم وي لکه دا اوس چې پې حاکم دي. نو په دې خاطر باندې د امریکانو چې دا کوم اعلان کړی چې د 11 د سپتمبره پورې به دوی خپل فوځونه وباسي د اول د مینه او ناتو هیوادونو هم اعلان کړی چې دوی به د امریکایي فوځونو د وتلو تکمیلېدو د وتلو د تکمیل نه مخکې مخکې یو هفته خپل ټول ځواکونه وباسي. په هغې کې جرمني چې تېره څو ورځو کې د افغانستان کې د پاتې کېدو دپاره یو کال موده تمدید کړې وه، هغوی هم په دې کې شریک شوي چې ډېر ژر به د افغانستان د خپل فوځونه وباسي. په دې برخه کې چې کوم کار کېږي سید صاحب، افغان حکومت هم په دې برخه کې کار کوي، لکه ښاغلي محب ویلي دي چې مونږ یو انتقال د زمینه برابرو خو باید افغان ځواکونو ته هم یو څه ورکړل شي. د هغوی هدف دا ده چې افغان ځواکونه باید تمویل شي، او امریکایانو هم په دې برخه کې خبرې کړې دي، لکه د امریکا د بهرنیو چارو وزیر څرګندونه چې د بشپړو وتو معنا به دا نه وي چې مونږ افغان ځواکونه همداسې تنا پرېږدو او دوی سره کومک نه کوو. د دې کومک څرنګوالي په برخه کې څه فکر کوئ چې له امریکایانو سره به نظر څه وي او د افغانستان د حکومت تمه به څه وي؟ په دې سلسله کې خو تقریبا کسام امریکایانو دا تیره میاشت د افغانستان فوځونو ته تقریبا 450 ارادي مختلف زرهي ټانکونه او بعضې نور وسایل هغه پرېښي تر څو چې هغوی وتوانېږي چې د دې لارې خپل ځانونه تقویه کړي. خو په افغانستان کې که دا ظرفیت د افغانستان مشکل دا دی چې په افغانستان کې قیادي ظرفیت دغسې وړتیا نه لري چې هغه هم خپل فوځونه او ځواکونه وساتي او هم د امریکانو بینالمللي جامع کومکونه ځان ته جلب کړي. دویم مسله دا ده چې د افغانستان ځواکونه چې یو خاص طبقه یې تقریبا روزل شوي دي او ښه روزنه یې ورکړې، اما دا چې دوی وتوانېږي چې د طالب د قوتونو په مقابل کې چې هغه فدایي قوتونه دي ټول د هغې په مقابل کې مقابله وکړي د $300 په معاش سره، دا به ورته هغه هم ورته کله رسي کله نه شي، دا به ورته لږه مشکل وي. خو په هر صورت باندې زمونږ په قیادت کې او د افغانستان سیاسي قیادت کې یا په نظامي قیادت کې هغه وړتیا نشته چې هغوی د خپلو فوځونو په مهال باندې په مهارولو باندې کار وکړي. مونږ د دې شاهد یو، تېره ورځ څو ورځې مخکې مونږ د وزارت دفاع هغه خزینه معاونه چې کومه مقرره شوې وه ولوستل چې تقریبا د $15 میلیون په اختلاس باندې هغه متهمه ده او هغه تقریبا شاید د افغانستان نه لاړ شي بل طرف ته. په دې خاطر باندې دلته تر څو پورې چې د افغانستان کې دغه چورو چپاول روان وي، بیا خاصتا چې کله په دې باندې دغه مامورین پوه شي چې د افغانستان مسله تقریبا ګډه وډه ده، انرژي طرف ته روانه ده، د طالبان راځي نن لري، او په څنګ کې هغه پیسې چې کومې د بینالمللي جامع طرف نه د افغانستان فوج په نوم باندې راځي، د هغې فیصو د هغې دارایي د لوټولو دپاره به تقریبا په سلګونو دغسې نجونې پیغلې نجونې چې اشرف غني د افغانستان په فرهنګ کې وزارت دفاع وزارت داخله او په وزارت امنیت او په ولایتونو کې مقرر کړي، د هغوی دپاره زمینه هم برابروي چې هغوی وتوانېږي دغه چورلک دغه په لوټمار کې برخه والي. ډېره مننه سید صاحب، ډېره حساسه مرحله ده چې باید کلکه توجه ورته وشي. بېرته تاسو ته راګرځم په څو مهمو مسایلو. د بشپړې وتلو نه وروسته یو خو خپله د دوی د وتلو څرنګوالی ده چې تاسو اشاره وکړه، او خلکو سره هم دا پوښتنې دي چې ځینې دلته داسې ځواکونه شته چې د امریکایانو تر مستقیم تاثیر لاندې دي یا د هغوی مستقیم حمایت ورسره ده چې د هغوی سرنوشت به څه کېږي، او بل دا چې تر وتلو وروسته په افغانستان کې د امریکایانو د استخباراتي حضور په اړه ایا تشویش شته؟ تاسو ته بېرته راګرځم قانت صاحب، تاسو څه نظر لرئ چې نن هم ولسمشر غني وویلې چې دوی د بهرنیو ځواکونو د وتلو لپاره په مهالوېش باندې او په دې برخه کې کار کوي چې دوی څنګه له افغانستان نه ووځي، څومره وضاحت ښکاري په دې موضوع کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو استاد محترم لیدونکو او محترم استاد قریب الرحمن صاحب ته سلامونه او احترامات. د بهرنیو ځواکونو وتلو په اړه چې کله بحث کېږي، یو شی ماته ډېر زیات مهم ښکاري، هغه دا دی چې د دوحې تړون په اړه باید موږ پوه شو چې د اول مای نه وروسته د سپتمبر په 11 باندې امریکایان وځي، د دوحې تړون په څه حالت کې پاتې کیږي؟ کله چې هغه واضح شي بیا زه فکر کوم نورې قضایا ټولې اسانه دي واضحېږي.
کچته د دوهی تړون پر خپل ځای پاتې کیږي طالبان او امریکایان په دمان دي سره اتفاق کی چې په وخت کې تمدید راځي د مشکل خپل منځو کې حل کی او د دوهی تړون نورې مادي په خپل ځایونو کې پاتې شي نو بیا زه فکر کوم چې د دوهی د تړون په اساس باندې نور کوم شانل ته واضح شي دی هغه باندې کیږي فرضاً هغه کې د امریکایانو د وټلو نو وروسته باید افغانستان کې د ټولو طرفونو ترمنځ یو سیاسي توافق رامنځته شي د استانبول را روانه غونډه د هغه بین الافغاني توافق لپاره یو مهمه نقطه ده د دې نه بغیر کوم چې قراردادیانو مسله ده چې 3000 قراردادیان په افغانستان کې وجود لري د دې د قراردادیانو په اړه به څه کیږي بله مسله چې امریکایان کله اوزي په هغوی باندې به حمله نه کیږي دا د تړون برخه ده همداسې قراردادیان ټرینران او مشاورین د افغان امنیتي ځواکونو چې کوم خارجیان دي هغه به ټول د دوهې تړون په اساس باندې وځي د امریکا د دفاع وزارت د جمعې په ورځ یوه اندېښنه ښکاره کړې وه هغه دا ده چې د افغانستان جغرافیې ته په کتو ممکن د دغو بهرنیو ځواکونو د وتل له مشکلاتو سره مخامخ شي او د همدې لپاره اعلان هم دا شوی ده چې نور تازه دم ځواکونه افغانستان ته رالیږي او دوی به دا زمینه برابروي چې ټول ځواکونه له افغانستان څخه وباسي فکر کوي چې دلته هم لوبه د عراق په څیر کیږي لکه عراق نه چې اعلان وشي چې ټول ځواکونه وځي ولې بیا هم په عراق کې د امریکایانو حضور شته او تر اوسه پورې هلته د امریکایانو د حضور د نه حضور په اړه هیچ هم تایید کړی نه ده چې امریکایانو آیا عراق په بشپړه توګه پرېښی دی او که نه ګوري موضوع هملته را ګرځي چې که چېرته د دوهې تړون نقص کیږي نو بیا خو واضحه خبره ده د دوهې تړون نه بغیر د امریکایانو وطن دا خو په دې معنا دي چې که هغوی جګړه دلته پرېږدي نو هغه جګړه خپله جګړه چې کومه دوی په 2001 کې راوړې ده د افغانستان د ولس په خلاف دا جګړه شروع کړي دا پرېږدي د حکومت ته مصرف به هم ورکوي پیسې به هم ورکوي اما مخکې یو 2500 کسان پکې امریکایان د جګړې کې ظاهر شوي دي اوس به غم نه وي د دوی به دلته هغه انرژي نه ضایع کېږي چې کومه د دوی ضایع کېدله د هغوی ټول کار به دلته د افغان دولت په واسطه کېږي نو دا به افغان دولت من حیث وسیله جوړول خو بیا د افغان دولت په مشروعیت او په دې ټولو مسایلو باندې سوال راپورته کوي نو اصلي خبره دا ده چې که چېرته د دوهې تړون په خپل ځای پاتې شي نو بیا دا ګمان شته چې امریکایان ووځي د دوهې تړون په اساس باندې توافق رامنځته شي او دلته یو سیاسي جوړجاړی او نسبي سوله رامنځته شي هغه اشغالګر ځواکونه چې د خپلو قراردادیانو سره استخباراتو سره افغانستان ته راغلي د تړون په اساس باید هغوی ټول لاړ شي بیا افغانان په خپلو منځونو کې جوړ شي نو په خپلو منځونو کې د دوی سیاسي اختلافات به وي مشکلات به وي اما هغه خارجي فکتور چې دلته جګړه شروع کړې ده هغه به ختمه شي ګمان شته چې جګړه دغه شي پای مومي نو د هغې لپاره زه فکر کوم چې امریکایانو نه اوس د امریکایانو او طالبانو تر منځ د توافق په اړه د دوهې توافقنامې په اړه هېڅ داسې سیګنال نه شته چې اصلا طرفونه د هغې په اړه څه فکر کوي که اعلان وشي چې دا توافق ختم دی نو بیا د امریکایانو په پوځیانو باندې هم د حملو امکان شته د هغې په عین حال کې د کورنۍ جګړې طرف ته هم د افغانستان د تلو امکان شته او نور ډېر خطرات ډېر خطرات دا جګړه شخصي کول لکه څنګه چې د عراق موضوع ته زیاته کړه دا شخصي کول دا دین امریکایان نیستل او هغوی خپله جګړه دلته د افغانانو ترمنځ یو بل ترمنځ پرېښودل تر څو افغانستان هماغسې ناامنه اوسي دوی پکې خپلې سیاسي ګټې لاسته راوړي او جګړه کې دوی مستقیم صحیح نه اوسي او په بین المللي توګه هم یعنی په نړیواله توګه هم په دوی باندې څوک لاس پورته نه کړي چې ګنې د افغانستان جګړه دوی کوي دوی به دا دلیل د لپاره ولري مشروعیت به ورکوي خپل دلیل ته چې موږ خو هلته کوشش وکړه 3 میاشتې مو خبرې وکړې افغانان مو خپلو کې نږدې کړل فشارونه مو عارض کړل اما په خپلو کې نه کښېني دې نه وروسته موږ مسؤولین نه یو موږ خپلې پوځونه او نظامیان تېره وویستل ډېره مننه ده زه فکر کوم ټول مسؤلیت یې راجع کېږي دولت ته ټول مسؤلیت یې راجع کېږي دولت ته په دې وجه چې اصلا دولت اوس چې امریکایان اوځي او دغه د طالبانو د اشغال بهانه ختمیږي باید انعطاف وکړي
طالبان دی الته دا خبره ختمه کی چې موږ په کانفرنسونو کې شرکت نکو د امریکایانو د وټولو نه مخکي چې د دې نه مخکي چې نور موضوعات رامنځته شي او مشکلات رامنځته شي په خپلو کې توافق کې ډیره مننه قانون صاحب بیرته تاسو ته راګرځم سید صاحب یو خو هغه رسمي شمیر دی چې اوس په افغانستان کې څومره امریکایي ځواکونه دي لکه 3500 یا 3000 نه کم ځواکونه په اړه هم ویل کیږي اوس چې امریکا اعلان کوي چې نور ځواکونه هم افغانستان ته رالیږي او دا به د بشپړې وتلو نه وروسته دې ته زمینه برابروي چې ټول ځواکونه له افغانستان څخه وباسي د امریکا نیت څنګه څرګندوي د دغو اضافي ځواکونو د رالیږلو په برخه کې دوه لارې دي مهمې لارې دوه دي یو دا دی چې امریکایان به هر عمر د افغانستان نه وځي انشاءالله او د هغې علت دا دی چې امریکایان لکه مخکې چې موضوع کړ په افغانستان کې دا هغه قوت لري چې شل کاله مخکې افغانستان ته راوړي او 13 کاله مخکې او نه هغه نور وسایل لري چې ځکه وسایل یې اکثره یا تخریب شو یا ویستل کمپونه یې خپل نظامي کمپونه نظامي بیسونه له منځه ویوړل او تقریبا اخري بیس هم دا د باګرام او د څو نورو ځینو کې چې کوم لږ څوک پاتې هغه هم تقریبا د منځه وړي په دې خاطر به د امریکایانو دپاره بیا دوباره د جنګ پیلامه هم مشکلی ولې دوی په څنګ کې بیا طالبان هم هغه طالبان نه دي چې په 2000 کال کې وو د دوی په خلاف د جنګ پیلامه کوله طالبانو کې ډېر زیات تغییر راغلی خور قوتونو کې زیات راغلی بل طالبانو بینالمللي شهرت پیدا کړی بینالمللي رسمیت پیژندنه پیدا کړي په روسیې کې میټینګونه وکړل جلسې وکړې په ایران کې وکړې په چین ته لاړل په دوبۍ کې وکړې په قطر کې خو خپل مرکز دی او تقریبا په زیاتو هیوادونو کې او د ملل متحد نمایندګانو مورمنډي وحید قطر ته او دې ته چې لاره به پیدا کړي په دې خاطر باندې به امریکایانو ته دا جګړه درانه ځکه ته هم شي چې اوس د افغانستان ګاونډیان که هغه روسان مخکې تاسو اشاره وکړه سید صاحب تاسو اشاره وکړه چې تقریبا 13000 قراردادیان دي دغه قراردادي پوځیان دي چې امریکایانو سره مستقیمه اړیکه لري او بل دلته ځینې افغان ځواکونه دي چې د امریکایانو تر مستقیمه حمایه لاندې دي لکه مثلا صفری قطعي دي چې دوی مستقل عملیات کوي نو فکر کوي چې امریکا اراده لري چې تر بشپړلو وتلو وروسته به بیا هم په افغانستان کې استخباراتي حضور ته دوام ورکړي سلفی زده امریکایانو دا اعلان هم کړی چې موږ به خپل استخباراتي قوتونه په افغانستان کې زیب زیب کوو د هغې دار موږ په منطقې کې چې کوم تحولات پیدا کیږي د هغې تحولاتو نه به ځان خبر وکړو په هر صورت باندې یو خو هغه 13000 قراردادین دي چې هغوی په افغانستان کې دي دویم هغه قطاعت دي چې تاسو ورته اشاره وکړه چې به مستقیما د امریکایانو د اثر او نسوخ دا قومندې لاندې دي لکه دا په خاصتا په ننګرهار کې دا د 0 او 02 قطاعت چې هغوی په خپل سره عملیات کوي او چاته چې کوم مسلمان شخصیت او مدبر شخصیت ګوري نخبه شخصیت ګوري هغه وژني په کور حمله کوي بچیان یې وژني هغه هم وژني بدون دې نه چې پښتنو کې چې دا ولې بس هغوی ته ویل شوي قومنده ورکړل شوي چې فلان کې وژني وژني په دې خاطر باندې داسې قطاعت شته خو دا یو شی باید واضح چې که چېرته یو وارې د امریکایانو خپه د افغانستان نه وښویدل او خلاصه شوه تقریبا که څه هم هغوی به جاسوسي قطاعتو لري خو د جاسوسي قطاعت دپاره به په راتلونکي نظامونو کې شاید هغه ځای پیدا نه شي ولې ما مخکې عرض کوو او ما خبرې په دوام باندې باید ویم چې نن د افغانستان ګاونډیان که هغه روسان دي که چینایان دي که ایرانیان دي په شمول د پاکستان چې پخوا د امریکا سره ډېر نږدې وو اما اوس امریکایانو سره تقریبا په پوره تقابل کې پراته دي دوی ټول غواړي چې امریکایي فوجونه د افغانستان نه ووځي او هغه اوس خو د روسانو د امریکایانو ترمنځ مشکل ډېر زیات شوی ځکه امریکایانو د روسانو ډیپلوماتان ویستل او روسانو د امریکایانو ډیپلوماتان ویستل حتی سفیرانو ته یې ویلي چې د مکه نه ووځي دا یو ډېره لویه ستونزه راپیدا شوې او خاصا بیا دا مسله د طالبانو د عکس العمل په اړه مو نظر څه دی سید صاحب چې د طالبان عکس العمل به څه وي ځکه د دوی په تړون کې اویا د طالبانو ته نږدې کسان چې کله خبره کوي وایي د هیڅ امریکایي حضور که هغه په هر نوم وي که هغه قراردادي وي که هغه استخباراتي او یا عسکري دوی ته د منلو وړ نه دی هماغه عزم همدا دی چې دا تقریبا دا نظر ځان له طالبان نه دی بلکې دا د ګاونډیو هیوادونو چې هغه ټول اتومي طاقتونه دي نن سبا او خو قوتونه دی او د طالبانو ملاتړ کوي هغوی ټولو نظر همدا یو دی چې افغانستان نه باید د امریکایي نظامي ځواکونو تر څنګ اطلاعاتي او ټول ځواکونه ووځي او افغانستان افغانان ته پرېږدي تر څو او د افغانانو ترمنځ باید ترمنځ داسې یو سوله رامنځته شي همدا علت دی چې طالبانو اعلان کړی که چېرته د اول د مې نه وروسته افغانستان کې خارجي ځواکونه پاتې موږ خپلو فدایانو ته
حکم کوم چې هغه په آزادانه توګه باندې عملیات خو شروع کړي ډیره مننه سید د لیک مخکې مې لوستل چې امریکایي او د لیک نیویارک ټایمز ورځپاڼه کې لیکلي چې طالبان درانه بهاري عملیات شروع کوي په افغانستان کې درانه بهاري عملیات تر مقصد هم دا دی چې هغوی به د افغانستان کې د ناتو او د امریکایي پاتې فوجونو مقابل کې جنګیږي دا چې اوس امریکایان بیا دوباره بیا افغانستان ته راځي او بیا تقریبا خپل فوجونه راوړي دا به د امریکایانو لپاره هم ځکه ستونزمنه چې د پاکستان د لارې نه دوی ټول تقریبا خپل امکانات د افغانستان داخلي خو د پاکستان د لارې نه ورته ویل شوي چې موږ نه غواړو چې په افغانستان کې د جنګ لپاره ډېره مننه سید صاحب بیرته د بحث په جنبندي کې تاسو ته راګرځم او قانت صاحب که تاسو هم د یولسم سپتمبر نه وروسته په روان کال کې چې ټول بهرني ځواکونه له افغانستان اوځي او له هغې وروسته په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د استخباراتي حضور په اړه ووایئ چې څومره امکان شته څنګه چې اشاره وشوله اصلا د استخباراتي حضور د امریکایانو د یولسم سپتمبر نه وروسته په دوو وجوهاتو ماته ډېر ممکن نه ښکاري شاید اوسي اما کامیاب نه اوسي یعنی زیات وخت پورې به پاتې نه شي یوه موضوع خو دا ده چې د طالبانو د جګړې اوسنی مشروعیت دا دی چې افغانستان ته اشغالګر راغلي افغانستان اشغال شوی دی او موږ د هغې په خلاف باندې جګړه کوو یعنی طالب جنګیالی چې په سنګر کې د امریکایي په مقابل کې جنګیږي او دغه اوس جنګ دوی د جهاد په نوم باندې کوي دغه جنګ د دوی دپاره په دې مشروعیت لري چې دلته اشغال وجود لري دا اشغال که د نظامی قوت په رنگ وی په شکل وی کاغذ دی د تاډی ولري په استخباراتي حضوري او قدرتي قرارداد یعنی دا ټول هغه څه یو خیره یعنی طالب قیادت خپل عسکر ته په دې باندې اطمینان نشي ورکولی چې په افغانستان کې یو قراردادي اوسي او د امریکا استخبارات وجود ولري او هغه د دې څنګه نه هغه سیاسي جریان ته قانون څنګه یو موضوع د دوه تړون په وخت کې چې د دوه تړون یو شمیر زمایم لري چې دا هغه زمایم په اړه په وخت کې ډیر واضح جواب ورنه کړل شه نه امریکایي لوري د دې جواب ورکاو نه هم واضح یا کوټل جواب ورکړي چې په هغه زمایم کې څه دي او آیا په هغه زمایم کې دغه یو تعهد به د طالبان لخوا هم شوی وي چې امریکایان کولی شي د دې لپاره چې بیا ور باندې حمله ونه شي یا د دې لپاره چې امریکا بیا د افغانستان د دوی پر وینا باندې تر امنیتي تهدیدونو لاندې را نشي نو دلته به دوی خپل حضور ولري هغه که په هره بڼه اوسي نه زه فکر کوم چې که چېرته زمایم وجود ولري که چېرته وي نو زمایم به په ده باندې وي چې د امریکا امنیت لپاره د امریکا او د هغوی د اتحادیانو د امنیت لپاره افغانستان بیا مشکل جوړ نه شي او لکتر لگا طالبان اغیی که من حیث وسیله خیلی فلاس ونه لگا طالبان با دوی زمانتون ورکری دا خود دوی ترون که یو کر خلی کل شوی دا دا اغیی خود زمانتون هم پکار دی چی باید اغیی تا ورکل چیزه که دا اغیی دا جگره چی افغانستان تر اغیی و دا خپل ملی امیت دا پاره ولا نو که نیشی طالبان نی پا فتو زمانی مو که دا خستی وی چی دوی با دا افغانستان دا امریکا امیت دا پاره افغانستان بیا یو ننګوال نه جوړی نو هغې کې دا خو طبیع خبره ده دا ورسره دولي تړون کې امضا شوې هم ده اصلي خبره بله دا ده چې د طالبانو او بیا چې د امریکایانو وطن نه وروسته که چېرته یو سیاسي جوړ جاری کېږي او عینده حکومتونه را ځي او بل حکومت جوړېږي په هغې کې به بیا بله موضوع دایي چې د هغې حکومت به بیا هم دا مشکل لکه د دې حکومت چې دی د سیمې هېوادونه به ورسره مخالف وي ځکه د سیمې هېوادونه د افغانستان د اوسني حکومت چې د سیمې اجماع نه لري د هغې وجه همدا ده چې اوسنی حکومت دلته د امریکایانو ملاتړي دي او د امریکایانو دومره قوي اتحادي دی چې هغه شاوخوا د سیمې هېوادونه بالکل د نظر ډېره مننه ډیپلوماتیک روابط په حال کې دي چې هغه د بحث دي وخت پای ته ورسېده طالبانو دغه مشروعیت د جګړې او د سیمې هېوادونه به امریکایان پرې نږدي چې دلته اوسي ډېره مننه او بحث به سره راټول کړو سید صاحب تاسو اشاره وکړه چې ممکن د بارنز وکونو تر وتلو وروسته طالبان لکه تاسو اشاره وکړه چې کېدای شي بیا په سرلنی عملیات پیل کړي او دا ځلې درانده عملیات پیل کړي نو حل لاره څه وینئ مخکې له دې چې بارنز وکونو له افغانستان نه ووځي او دغه تشویشونه چې په دې خبرونه کې مطرح شول دې تشویشونو د رفع لپاره څه کول پکار دي فقط یو یا دوه جملو کې کراته وایي که رښتیا ووایم چې
ما د امریکایي رئیس جمهور د خبرو نو وروسته چې تر 13 د سپتمبر پورې به دغه فوزونه وزي شدید اندېښنه پیدا شوې. ما ته هغه اندېښنه داده چې که چېرته تر هغې وخته پورې یا تر دې نه وروسته د طالبانو او د افغانستان د کوم سیاسي ګوندونه چې دي د دوی ترمنځ کوم توافق منځته نه شي، نو زه افغانستان په یو لوی بحران کې ګورم. او هغه بحران به تقریبا دغسې بحران چې خدای نخواسته د 1992 کال نه به بدتر بحران وي. په دې خاطر باندې زما عرضه دی هم طالبانو ته هم د افغانستان د ولس سیاسي احزابو نه که کم یو وي، ځکه اکثره سیاسي احزاب هم تقریبا د سفارتونو پورې تړلي احزاب دي، که دیگه کم یو داسې چې آزاد اندېش شي او یا د افغانستان دغه اوسنی رژیم چې تقریبا فاسدترین رژیم د دنیا د فاسدترین رژیمونو په صف کې اولین رژیم دی، دا رژیم هم په دې سلسله کې او د دې مسؤلین که هغه اشرف غني دی او که بل دی، دوی په دې سلسله کې فکر وکړي چې آینده تاریخ د دوی په حصه کې څه وي او د افغانستان د ولس د وژلو. او قانت صاحب، تاسو هم د حل لار په توګه یو دوه جملې راته ووایئ چې وخت ختم دی. زه فکر کوم چې طالبان باید په دې باندې انعطاف وکړي چې امریکایي پوځیان له افغانستانه ووزي، که چېرته ووزي نو په هغوی باندې حمله ونه کړي. په مقابل کې باید د افغان دولت د طالبانو وزره بندیان ورخوشي کړي، امریکایان باید د طالبانو د مشرانو نومونه د تور لیست نه وباسي. دا موږ دلته راولي چې د دوحې تړون په خپل ځای پاتې شي، د هغې په دوحې تړون په اساس باندې باید بین الافغاني توافق وشي، احزاب سیاسي احزاب او ټول خلک باید په دې توافق کې شریک کړی شي. یو نوی جوړجاړی حکومت چې بیا موږ یو بل نوي حکومت ته ویسي، هغسې حکومت جوړ شي او دا موضوع حل شي. ډېره مننه. له مالیزیا راسره د نړیوالو اړیکو شنونکی عبدالحی قانت او له ناروې راسره لیکوال شنونکی قریب الرحمن سعید وو چې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د وتلو په څرنګوالي غږېدل. بحث همدومره و، تر بیا مو الله عمل شه.